السلام عليكم. زمان خوغو قدر مندو إزت مندو غيرت مندو رونو كمسلوخ يندو نغدي دا نن ما شايري كمالا تلتك زمان دي رونو ما تبدي بدي كمبيوتري راتا دغرا لي قلي دي قولي قولي شايري راتا لي قلي دي سنب الغالرية وزمرود دي نما يويتشي جو دا عالك راسة ربكي لكن يا ترى استشمع تتدلتك دا قولي دا شايري راتا قولي غازكي راتا واي خاخنا وو אופטנו חזול לדר איזת וח בקור כיפה איזת כנוואל יהיה תעשו דה אנגריזנו דה משואר נזן יאללה כפה חולה מזכירה אס חסיית נשתה לקד תשו פפרח פשן תתשו דו דה פפרו תתשו דו פפרו פשן אסטר מלאז' פדוניה כדחז דלג There is a somewhere. There is a but somewhere. After after Pochtano wa ke shut my mouth. Ora wa ke pat de au da pasto no pasandra no. Yala ke wa pada khalda. اخه دالک پناتونه کی دیسه خپلیا قابل له پی سکول کی جو مای دې براشه به خو غواز درته دا شاعری به کی جو او خپل پوری جو دې دغه بس پدې خپل غننګارا ک کری باندې به کومنو دا دې ی دا به وس دا شیر به درته زوی مخه دغه دې دا دا وی وی دې ته اجازه دې اولاد دې شی یو ربتا او التا به ورتا ولګی پتا وا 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 او بیا وی مالی دلی هغه خزی چې ما ته به وی سو پختن با زما سره وعده اونکی چې مون هم ستاده میندو په شانتی په کور کې کینو په آرام وا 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 قسم په الله دې چې همدایو الفاظ او د دغه خزو چې ولاری دی په لین کې په قطار پختن پختنو سلوتا چې ورسه تنو سره د یورپ کی درته وای دا خځه د تپقطار ولاړ دې د ایرپورټ پورې دا وی زی د تنی ویلی دی او تاسو واه غیرت چې تاسو وای چې موږ په ایس حل واته نکو د یو خار نکړې که هم د لوی ز درک یو هم درته وای غوړن دی را پسې راولې یو په کور کې یو وای وته دی دا خپل خځه درنه یو خاص کې لګوټي د مشيخه راشي پسې د یو خوشاله ک د یورپ تر راشي پختن فاتي جوړه کئ